السلام علیکم دوستو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې منګه د مختلف ساوندز یو سیریل شروع کړی دی. په هغه کې منګه د واول ساوند هم وکړو، سنگل ساوند چې کوم دی هغه هم پکې هم وکړو. اوس پکې د ډبل لیټرز نه چې کوم ساوندز پیدا کیږي نو هغه زموږ سره په دې ټاپکونو کې دي. په تیره ویډیو کې ما صرف انګرام کړی و، هغه د دې لپاره چې ستاسو د ویکیبلري بلډینګ هم وسه په ټیم باندې چې کوم الفاظ دي هغه هم وسه سیوا کیږي او دغه شان دي رولز چې کوم دي نو هغه به هم موږ په قلاره باندې ډسکس کوو. دا ټاپک چې کوم دی نو دا د سنگل نېشنل کریکولم د 5th کلاس په 46 صفحه باندې دی. دغه شان دي دا په 4th کلاس کې هم شته، په 3rd کلاس کې هم شته او په 2nd کلاس کې د سنگل نېشنل کریکولم یا د پرایمري سکولونو شته دی. نو دغه لپاره منګه دا سوچ وکړو چې په پښتو ژبه کې منګه د خپل هغه ملګرو لپاره یا د هغه ټیچرانو لپاره یا د هغه والدینو لپاره دا ویډیو تیار کړو چې په دغه کې هغوی خپلو بچو ته دغه ویډیو پلی کړي او په کورونو کې او هغه ماشومان چې کوم نو هغه دا ټاپک چې کوم دی نو هغه زده کړي. د دې نه علاوه دا د بي ایس په لنګویسټکس کې هم شته دی او د عام طور چې کوم مونږ انګلیش ریډ کوو یا یې لولو د هغې لپاره هم دا یو مهم او اهم ټاپک دی. راځئ ګورو چې زموږ سره هغه کم یو ټاپک دی چې د هغې نه کم ساوندز پیدا کیږي او هغه به موږ په څه طریقه باندې کوو. نو زموږ سره چې کوم نوی ټاپک دی هغه زموږ سره دی کانسوننټ کلسټر. کانسوننت کلسټر، کانسوننت تاسو پیژنئ چې د ای ای آی او یو نه علاوه چې کوم لیټرز دي هغه زموږ سره کانسوننت دي. او کلسټر تاسو هم پیژنئ چې کلسټر ویلی کیږي دوه درې څلور څیزونه چې په یو ځای باندې راټول شي هغې ته کلسټر ویلی کیږي. نو اوس په ویکیبلري بلډینګ کې یا چې کوم انګریزي ده په هغه کې کانسوننت کلسټر څه ته ویلی کیږي راځئ ګورو د هغې د ډیفینیشن نه به موږ ته دا کلیر شي. A group of 2 or 3 letters in a word. په یو ورډ کې 2 or 3 letters دغه ته څه ویلی کیږي؟ کانسوننټ ویلی کیږي. خو ګورئ په شرط د دې چې each consonant keeps its own sound in the word. هر لیټر چې کوم دی نو هغه به خپل ساوند په خپل ځای باندې ورکوي. په ډایګراف او په کانسوننټ کلسټر کې به چېرته هم نه کمپیوز کیږي یا په ټرایګراف او په کانسوننټ کلسټر کې به چېرته هم نه کمپیوز کیږي. په تیر ویډیوز کې موږ چې کوم د ډایګراف یا د ټرایګراف خبرې کړي دي نو تاسو هغه ته لاړ شئ چې هغه کلیر شي. خو دومره صرف زده کړئ چې ټرایګراف هغه ساوند ته ویلی کیږي چې کله دوه کانسوننټ راټول شي یا دوه لیټرز راشي او هغه یو اواز ورکوي، لکه اس ایچ چې کوم دی دا د ش اواز ورکوي، دغه شان سی ایچ چې کوم دی د چ یا د ک اواز ورکوي. نو هغه ډایګراف دی. ډایګراف او په کلسټر کې به نه کمپیوز کیږي. په کلسټر به درې کانسوننټ په یو ځای باندې راغلي خو د هر یو به خپل اواز وي. او دغه شان دی د ډایګراف چې کوم و نو په هغه کې به دوه لیټرز یا دوه لیټرز چې کوم و یا په ټرایګراف کې درې لیټرز چې کوم وو نو هغه به په یو ځای باندې راغلي خو هغه به یو ساوند ورکوي. دوه لیټر به یو ساوند ورکوي هغه ته به ډایګراف ویلی کیږي. درې لیټر به یو ساوند ورکوي هغې ته به څه ویلی کیږي؟ هغې ته به ټرایګراف ویلی کیږي. او کانسوننټ کلسټر چې کوم دی نو هغه به زموږ سره درې لیټرز وي په یو ورډ کې کانسوننټ لیټرز به خو هغه به هر یو خپل اواز ورکوي هغې ته به کانسوننټ کلسټر ویلی کیږي. نو زه یم نواب الیاکاش او راځئ ګورو چې دا زموږ سره په کم پوزیشن کې موجود دي. موږ دومره وپېژنده چې کانسوننټ کلسټر چې کوم دی نو دا به 2 or 3 لیټرز وي په یو ورډ کې او هغه به څه کوي؟ هغه به هر یو خپل اواز چې کوم دی هغه ورکوي. زموږ سره په پوزیشنز کې دي دغه کانسوننټ کلسټر چې کوم دی هغه زموږ سره په مختلف پوزیشنز کې دي. یو پوزیشن چې کوم دی هغه زموږ سره دی انیشل پوزیشن. انیشل وایي اولی ته یا ابتدا ته. په اولی پوزیشن کې چې زموږ څه کوم کلسټر راشي نو هغه به اوازونه څنګه ورکوي د هغې نه موږ کم ټکي جوړولی شو. د مثال په توګه تاسو له ما راوړی دی یو دی اس ټي آر، یو دی اس پی آر، یو دی ټي ایچ آر. دا درې ساوند دا درې لیټرز چې کوم دي نو دا په یو ځای باندې راغلي. اوس به دا خپل اواز ورکوي. لکه دې ورډ نه به تاسو ته کلیر شي سټرا، اس ټي آر اے ډبلیو، سټرا، سټر، سټر، درې واړه خپل اواز ورکوي. دا ویلی کیږي نالی ته. نالی نه دا کوم جوس وغیره چې پرې موږ څکو دغه ته هم ویلی کیږي. د دې نه علاوه بوس، بوسه، دغه ته هم ویلی کیږي. د دې نه علاوه سټرانګ، اس ټي آر، سټر. نو دا کانسوننټ کلسټر په انیشل پوزیشن کې راغلی. مضبوط ته ویلی کیږي. مضبوط ته ویلی کیږي
دغه شان دی بل چې کوم دی نو هغه زموږ سره څه شی دی سټرین دی سټرین چې کوم دی نو هغه رسی ته ویل کیږي یا ډوري ته ویل کیږي STRING سټرې دغه شان دی زموږ سره بل چې کوم دی SPR کې راځي SPR سپرنګ بهار ته ویل کیږي کوم چې پسرلی بهار هغه ته ویل کیږي او دغه شان دی سپریډ خورول ته ویل کیږي فلنا خورول ته ویل کیږي او دغه شان سپری خو تاسو پیژنئ پانی پینکنا سپری کرنا دغه ته ویل کیږي SPRAY سپری ٹھیک ده دغه شان دی بل زموږ څه چې کوم دی نو هغه THR دی THR هم انیشل کانسوننت کلسټر دی او دا چې کوم دی نو دا په اوله کې راغلی دی او د دې خپل د TH خپل اواز دی او د R خپل اواز دی لکه د مثال لمونږ ته کلیر شي ترو پینکنا ترو کول مونږ چې گیمونو وغیرہ کې ترو او دغه شان دی بل هم دی ترو خدا دې ما صرف اگزامپلز راغستي 3 THR چې کوم دی نو خپل ساوند یې ورکړه 3 ته ویل کېږي او دغه شان دی تھریډ ډي چې ډي په اخره کې راشي دا به څه ته ویل کېږي داګه نو THR دغه شان دی یو بل ټکی هم شته تھریټ دمکی ورکول نو THR موږ د ورډ څخه کار دی زموږ د کانسوننت کلسټر څخه کار دی زموږ د کانسوننت کلسټر څخه کار دی ورډ به ان شاء الله موږ په قلاره باندې کوو خو تاسو صرف دومره وپېژنئ چې کله درې کانسوننت په سٹارټ کې راشي نو هغه ته انیشل کانسوننت کلسټر ویل کېږي لکه دا زموږ سره اگزامپلز دي او فاینل کلسټر چې کوم دی یا کانسوننت کلسټر چې کوم دی نو هغه زموږ سره کم دي هغه زموږ سره NTS هم دی RST هم دی او FTS هم دی نو NTS کې زموږ سره لکه دا ورډ چې کوم دی AGENTS ایجنټ که ستاسو خیلی کارنده عامل یو کس چې چاله کار کوي هغې ته ویلی کېږي ایجنټ نو NTS ان خپل اواز ورکړه ټ خپل اواز ورکړه اس خپل اواز ورکړه دغه شان اکاونټ چې کوم دی نو که ستاسو خیلی اکاونټ مین اکاونټ کوم کاتا وغیره کاتې ته ویلی کېږي کاتا خو NTS لاس کې خپل اواز په خپل ځای باندې ورکړو دغه شان پینټ د رنګ روغن NTS خپل اواز ورکړو روغن یا رنګ روغن دې ته ویل کېږي نو پینټ چې کوم دی نو پینټ NTS چې کوم دی هغه خپل اواز چې کوم دی هغه ورکړو دغه شان بل RST کې زموږ سره فرست دې ته موږ پسټ وایو پسټ نه فرست نو فرست پهلا ته وایي اولی دغه شان worst the bad worst third degree دا هغه بدترین ته ویل کېږي نو دغه چې کوم دی نو RST دغه خپل اواز په خپل ځای باندې ورکړو دغه شان دی زموږ سره دی burst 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 چې کوم دی نو څه ته ویل کېږي پوډنا شلیدلو ته ویل کېږي نو دا چې کوم دی RST burst worst thirst دغه شان ډېر شي ټکي چې کوم دی نو هغه زموږ سره موجود دی په RST کې خو دا تاسو دومره وپېژنئ چې دا څه شی دی فاینل کانسوننت کلسټر دی یا په پوزیشن چې کوم دی هغه فاینل کې دی دغه شان دی FTS ګفټس تحفې ته ویل کېږي دغه شان دی ډراپ چې کوم دی نو ډراپ که ستاسو خیلی زموږ چې مسودې ته ویل کېږي یا موږ چې یو سیس فاینل کړی نه یو صرف تیار کړی م هغې ته موږ هم ډراپ وایو دغه شان دی چې کوم خاکه وغیره ده هغې ته هم ډراپ ویلی کېږي دغه شان ډریپ هم دی ګورئ ډریپټس لکه مثلا ډریپ دغه شان بیا زموږ سره دی کرافټس هنرمندۍ ته ویلی کېږي FTS نو په نن ویډیو کې موږ دا خبره ډسکس کړه چې کانسوننت کلسټر څه ته ویل کېږي کانسوننت کلسټر موږ زده کړه چې په یو لیټر کې کله درې کانسوننت راشي په یو ځای باندې او هر یو خپل اواز ورکي هغې ته به ویل کېږي کانسوننت کلسټر بیا دا په دوه پوزیشنو کې زموږ سره لګېدی شي یو پوزیشن چې کوم دی نو هغه زموږ سره په انیشل کې دی انیشل پوزیشن ورته وایي اف د کانسوننت کلسټر او دویم چې کوم دی نو هغه زموږ سره فاینل کانسوننت کلسټر دی نو په دې کې به نه کنفیوز کېږئ او انشاءالله دا چې کوم دی نو دا به تاسو ته په دې طریقه باندې د الفاظ
الفاظو د یادولو کوم وکیبلری بیلډینګ ده نو پاکي به تاسو لا هیلپ درکې او دغه شان دي کوم ټیچرز چې سنگل نېشنل کریکولم پڑھاوي دا غي په 40 صفحه باندې تاسو وګورئ نو په ډیټیل باندې پکې دا ورکړي دي خو بیا هم پکې بعضي ټیچرز یا بعضي سټوډنټس ته کنفیوژن نو چې دا کنفیوژن بیا نه او د دین علاوه چې کوم عام فهم ده یا عام انګریزي ده دا غي د زده کولو لپاره هم مونږه دا یوز کوو نو چې دا کانسوننت کلسټر تاسو ته کلیری او په دې کې بیا که څه مسله وه نو انشاءالله په کمنټس کې ماته ووایاست د چینل سبسکرایب کېدل چې کوم دي د چینل ترقي چې کوم ده نو هغه زه په تاسو باندې پرېږدم زه فلحال په هغه انیشل سټیج کې یم چې زه صرف په ساونډز باندې کار کوم د ساوند نه چې کله زه انشاءالله مخکې لاړ شو مونږ نو بیا مونږ په ورډز په سنټنسز دغه شان دي په ټینسز او دغه شان دي چې کوم دی نو د فرست کلاس نه واخله د اف اس سی پورې او د اف اس سی نه واخله بیا د بي اس پورې چې څومره کورس دی نو هغه به انشاءالله ټول تاسو ته د دې چینل نه په قلاره ملاویږي هغه به مونږ انشاءالله کو ډسکس کو به نو دا د بي اس سټوډنټانو لپاره هم دی دا چینل او د کوم چې د پرایمري یا د میډل یا د های سټوډنټس دي یا ټیچرز دي دا و د لپاره هم دی نو تاسو ټول به کامیاب وي په خپل ژبه کې د تاسو چینل که تاسو کامیاب کو نو انشاءالله چې مونږ به نور هم تاسو لا ښه ویډیوز راوړو د دې نه علاوه نور به پکې هم ټاپکس چې کوم مطلب زه به ایکسپرټ راولم په کې به تاسو ته ساينس چې کوم دی نو هغه هم ښایي یا میث چې کوم دی هغه به تاسو ته هم ښایي خو که تاسو چینل سبسکرایب کو او چینل چې کوم دی هغه تاسو مخ په وړاندې باندې وته چینل له تاسو پرمختګ ورکو نو تاسو لبا انشاءالله زه د دې نه په دې چینل باندې به تاسو ته په پښتو ژبه کې انشاءالله ټول نالج چې کوم دی نو هغه ملاویږي مختلف ایکسپرټ به زه راغواړم هغه ایکسپرټ به چې کوم دی نو هغه به تاسو ته انشاءالله هغه کوي دا لیکچرز درکوي او ستاسو ماشومانو ته ستاسو چې کوم سټوډنټس دي ستاسو چې کوم د یونیورسيټي یا د کالجز سټوډنټس دي هغو ته به انشاءالله دا مسلې بیا آهسته آهسته په قلاره باندې کلیر کیږي نو د بلې ویډیو پورې مال راکړئ اجازت د الله په امان